شبري ليت خداكاوي أهل حقوق وصفت وي خداكاوي دا کاپ د خطاب د پاروی عربی کی بیا صلی الله علیک یا محمد یا صلی الله علیک یا رسول الله دا درود شریف وای دا دواړه طریقې جایز دي خو کوم چیرې په یو داسې مجلس کې وایې چې شیطانان پکې موجود و بیا نو دا درود شریف په صيغه د خطاب ثواب ډیر لري چې صلی الله علیک یا محمد یا صلی الله علیک یا رسول الله یا صلی الله علیک یا رسول الله درود شریف غمیږي نو هلته بیا څنګه وایست صلی الله علیک یا محمد بیا دغه د یا محمدو صلی الله علیه وسلم آواز کول په دې نیت باندې چې دا زموږ د اهل سنت شعار دی دا دې نیت باندې چې دا زموږ د اهل سنت شعار دی دا دې نیت باندې چې دا زموږ د اهل سنت شعار دی دا افضل و اولا و بهتر کار دی مسلمہ کذاب کے مقابلے میں جو جنگ لڑی گئی اس جنگ کے اندر حضرت خالد بن ولید نے لکھا کہ کافر بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں ہم بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں فرق نہیں معلوم ہوتا اپنا کون سا ہے اور بیگانہ کون سا ہے تو حضرت صدیق اکبر نے لکھا کہ جب وہ اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں تم اس کے جواب کے اندر یا محمد آہو کا نعرہ لگاؤ وکانا شیار المسلمین یومئذ یا محمد آہو اس دن مسلمانوں کا شعار یہ تھا جو یا محمد یا رسول اللہ کہتا تھا وہ وکانا شعار المسلمین یومئذ یا محمد آہو اس دن مسلمانوں کا شعار یہ تھا جو یا محمد یا رسول اللہ کہتا تھا وہ وکانا شعار المسلمین یومئذ یا محمد آہو اس دن مسلمانوں کا شعار یہ تھا جو یا محمد یا رسول اللہ کہتا تھا وہ یا محمدو صلی الله علیه وسلم آواز کول په دې نیت باندې چې دا زموږ د اهل سنت شعار دی دا افضل و اولا و بهتر کار دی د یا محمدو صلی الله علیه وسلم آواز کول په دې نیت باندې چې دا زموږ د اهل سنت شعار دی دا افضل و اولا و بهتر کار دی شبري ليت خداكاوي أهل حقوق